کیسے وہ سنگ چل دی جان میں بیا شان دے پیش منی پر ٹیم کا کنا پر ٹیم مانی میں کا میری اتارٹی میری مرضی کوزو واڑم نو روزا کوم بھائی کوزو واڑم نو بوزا کوم بھائی او تا ودنان ما تا پ کمیٹی کے دس پنگ میں پلی دو کے ڈیر گھاٹ خرن جوڑا وائی نو لہذا دا غس دارت چلے غ مضبوط تے او پتہ میں وس راجن تا بناننن پ کمیٹی کے نہ کینے آپ کو بتا رہے ہیں کہ شوال کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی روئیت حلال کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا مرکزی روئیت حلال کمیٹی کے اجلاس گیر چاپی رہ پدی وری ازو کی ہما تسنخ کری نو بیا عوام ہوئی تو گڑ وڈی لانو نہ کائے نو زخو قصوروار نایم نو سوکم پلوار و لس پاگ میں جوڑا کم چیزا غلطے و لگم نا سیبا دا دی جائی سارا پدی کمر کی ہما سلام کون تک سپین شی ولی دو گورا ور تا تو زین دی قدا ور یی دی ها ور یی دی سخکاری ور یی دی ور یی دی ها مفتی صاحب ٹیم فلا وقتی ری تاسو ولی جګړه کوي دا هو رو بخی جی دا هو سرکار تنخواه رکیږي با نا اوس چی او شی نی نو غنی غنه نا جای زنه د پکار اره که تاسو ټول زما په تنخواه کې کار کوي چې یو شی نی نو نی کنه نی یا یار آپ دس چل لے چیز پنگ میں خوان نہ رے کرے کیا نہ شوا جو سب ہے وہ تب یا رو جکو کو خواہ خاندہ ہاں زو کچ دا غاخی ماخی پس ما ټول وقتل الکا ما ته اوس خو نه ونه کو کس پنګ ما ښکار شو ها ته کوشه ته ګیس وړه کوشه کوشه شابا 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 شخ شخ دا پنجړ پین دا پنجړ چوڑ بندوکڑی چا واه واه ولی هم یارا واستاز اوس پنګ ما په خپل ولی دا دی وی سبای روزه کوله کا نو دا ناجایز نه ده سو کوم ولا غدا کو ګاډه سپات کو ها واستاز یو شن ور لنه ور کای ولی نه ایت ولی نه واستاز پر مې ولی دا سبا ستر دی واستاز ورګه صبر واستاز دختری لانی وکو صبر کو ځای کا دا دا شي نه مشه په قناره قناره کوس کای انا دې ګاډه مالی را ده ما خان دختری لان تو راځي اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں اجلاس میں محکمہ فلکیات موسمیات آئی ٹی کے نمائندے شریک بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی رسوله الکریم ز چارمین رویت خلال کمیٹی پاکستان مفتی ملک نعمان سے تاسوتا محاتب یما پدے کمیٹی کے زموں سرا ناس ممبر رحمان اللہ صاحبی زبیر گوپال مٹوانی مفتی عمر کمال جناب شیرزادہ خان ڈگری جناب عبید خمدرد مولانا خارس کشتی ملک عدنان جغن جناب علی صدام برپی جناب بہتی روان سواتی جناب جمال الدین کرگی جناب داؤد سمارٹ سپراٹی دے خزارات و زمون سرپدے کمیٹی کے شمولیت کرے دے چونکہ دا مختلف صبحوں راغلی دی اس منگتا دا مختلف زینوں نے شہادتوں راغلی دی دا ناقی نمونگتا دو شہادتوں میلاو شوی دی دا کرگی نراتا یو شہادت میلاو شوی دی دو شہادتوں دا اختر تنگی نراغلی دی دا غشانت دا شکان تنگی نراغلی دی او دا سی دا مختلف زینونا دیر شہادتوں نراغلی دی مبتی سیبو تا چی پر دو شہادتوں تناسی کنن تا پا خپل سلی دی دیو کنن سلی تا مانا مخیتا مخیتا کیجی پا دی زی جناسیم کتا پیناسی دا غزای دو دی که نه نو دا دی شهادتونو پرانا که چه مونگ کم پایسله وکړه نو آغا با تمام اهل پاکستان تا قبول و منظوری زا مبتی ملک نومان به حیثیت چرمین رویت خلال کمیٹی پاکستان دا دی پس دارت که دا پایسله کوم چه سپنگمه ندلی دلی شوی لہذا اتفاق رائے سرا دا موسم دا آلودگی دا وجنا
بیکم شوال 2023 22 اپریل بروز هفته د اختر روزی مفتی صاحب ډیر بد دیونه کړو چې زما اتارټی ده نو زما مرزی ده چې زه غواړم په پیشمنی در باندې اختر کوم چې زه غواړم په سوړی ساری در باندې روژه کوم دا اتارټی صرف زما سره ده او دا به ته قبلی کنی معطل به دې کم ها Ha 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 ha